تاسو لپاره موږ د اټک داوانه په توګه درته تاسو په لخواره پرته تاسو یو راځي چې موږ لا ټکو له پټکو تیری وکنه انډرستانډ کاکړ صاحب خدا غورای دیولې د کېدې چې کوم کاډ را بار کې ګور سری د کې دی فوس خدا غاسه په لوونه موږ ماجر تو ورکو ټول افغانانو ته نو لره نه د چار میچی پاو کاکړ صاحب هم کاډ را بار کې حسام دغه د مړسول په دالو مړسول نو کدا پلوونه واغوی راخوسی نشي تورخان چې مجاهدونو ته وایو که کاکړ یا آرمي چیف یا بل راته مې را پرېږه دی یوه توصیه مې هغه خلکو ته ده قسم خدای ته خبر شوم چې تاله کور په کرایه په قیمت ورکړی له بوټونو سره پېخي وګوره هو کور چاته په کرایه قیمته مه ورکوئ مځکې مه قیمته کوئ دا مو خپل وجود ده چې تاسو داسې کوئ موږ له هغوی نه تورلنګیانو نه څه ګیله وکړو د کورونو کرایه کمې کوي د یو کال دپاره یې مفته ورکوي نن یو پاکستانی جورنالیست ما پسې ټویټ کړی ده ما چې کومه خبره هغه توري ته کړې ده دا مې ډېره کمه ورته کړې ده چې کله زمونږ افغان مهاجرین را شي بیا مونږ تاسو سره حساب کوو له خیره سره زمونږ په نمایندګي د تورلنګیانو نه منلې مه کوه څلوېښت کالو کې زمونږ ټینګر پټ کړي دي زمونږ خیمې پټې کړي زمونږ ټانګونه یاره کړي دي زمونږ تاسلیحې چې راتللي دي روسانو خوا کې جهاد کې پټ کړي زمونږ راشنونه یې پټ کړي دي زمونږ په سارې پیسې اخیستې دي مونږ په خپله خاوره کې اوسېدلي یو ته مننه دې څه شي کوې د پاکستان نه مننه او نور دې مونږ ته وخت راکړي بېخي دې وخت نه راکړي کسانو ته غرمه دوه نیم زره ته اوس د قابلي پلاو ښه ښایسته وخت او اشپزانو سره د الله ښه وکړي ښه اخلاص یې پکې کړی ده ښه خوندورې پخې نرمې خوستې وریجې کابلۍ دا وګوره دا وګوره خوندور الله دې ټول افغانانو سره ښه وکړي په دې لار باندې تقریبا لاس ځایه دېګونه بار دي دلته غرمه بل شام بار کړي وو کاته چې زه تورخام خواته بار دي چې خلکو ډوډۍ وریجې بار کړي چا اوبه چا ډوډۍ چا خیمې څوک نغدې خلک نهایتا زیاد تقریبا د ورځې یو لاکه اتیا زره نوي زره کسان په تورخام باندې راوړي نو دا چې افغانانو اتحاد وکړه اتفاق یې وکړه که دغسې پلوونه موږ ماجرو ته ورکوو خپلو افغانانو ته نو لرې نه د چارمي چیپ او کاکړ صاحب هم کاډ را بار کړي قسم دغه د مړسول په دالو مړسول نو که دا پلوونه واغوی راخوسی نشي تورخان چې مجاهدینو ته وایو که کاکړ یا آرمي چیپ یا بل راته مې را پرېږه دی دا موږ خپلو افغانانو ته پخ کړي یو همداسې ده که نه میلو میلو خو کدا وریځې ویل ډایرکټ کاډه باري ایمل ولي ده که څه شی ده هو دا خو د مال قرباني ده د افغانانو د عزت دپاره د سر قرباني په کار شي مونږ یې ورکوو دا زموږ زړونه دي دا زموږ د وجود برخه ده او د رئیس الوزرا نننی بیان واقعا یو نوې روحیه یو نوې احساس افغانانو ته ورکه زموږ مشران د الله زموږ له سره نه کموي دلته نظام نړیوال مؤسسې افغانان ټول په حرکت کې
هر سړی کوشش کوي چې د خیر په کار کې یو توصیه مې هغه خلکو ته ده قسم خدای ته خبر سم چې چاله کور په کرایه په قیمت ورکړی له بوټونو سره پیخیز وګوره او کور چاته په کرایه قیمته مه ورکوئ مځکې مه قیمته کوئ دا مو خپل وجود ده چې تاسو داسې کوئ موږ له هغوی نه تورلنګیانو نه څه ګیله وکړو د کورونو کرایه کمې کوي د یو کال دپاره یې مفته ورکوي دا حالت چې په هغوی نن راغلی دا خو د موږ او تاسو ورونه دي دا خو د بل ملک نه دي بنګالیان خو نه دي نو د انسانیت ټول حدود کراس کړي دي نن یو پاکستانی جورنالیست ما پسې ټویټ کړی ده ما چې کومه خبره هغه توري ته کړې ده دا مې ډېره کمه ورته کړې ده چې کله زمونږ افغان مهاجرین را شي بیا موږ تاسو سره حساب کوو له خیره سره نو ډوډۍ تیاره ده اچوو انشاءالله مالک دا وریج کاکړو دي هغه را پسې رانیس کاډا لا بار نکی دا کابل پلو هغه څه دي خدای دا غدا ګونه دم په دریم دې باندې شروع وسو بس دا سه په ترتیب په سر راځي هغه دې ګو سار په دې مسکای متعلال ک یاو دې حلال کاک برکت وا ها بس ته خایستا ته پاو کولا دا وا بل ته په ډوډۍ ورکول دي چا پیسې نه کمی بل ته په خیرات او په صدقې دي چا پیسې نه کمی نن راته چا زنګ وهلی وای سبا دې موږ خیرات در راسم هلزه نه در ځم راوړه دېګونه تورخان کې بار کړه خدای درنه قبول کړي د نوم خیراتونه دي وروره په کارتو باندې پلانای خان بستانای خان حاجي وزیر ګل حاجي محمد ګل بس په کارتو نه راغواړه راسه دلته د مظلومانو تر څنګ ودرېږي او بوتل اوبه ورکړه خپل مصرف لږ کم کړئ که یوه ډوډۍ خوړله نیمه وخورئ که مو په اختر کې کالي کوو دې اختر کې یو کالي نه کوو باقي توکل خدای کړې خلکو سره مرسته وکړو په خپل لاس باندې خپل خلکو سره او بله خبره افغان تجارانو ته په پېښور کې نن مې ډېر مازغه ورته خراب دي چې په دغسې حالات کې مې د پاکستان له حکومت نه مننه کړې چې افغانانو ته یې څلوېښت کاله ځای ورکړی تجار صاحب ته د خپلې منافع دپاره پنجابیانو ته چکروسي او مزدوري مه کوه د هغوی بوټ پاکي مه کوه ته دومره وجدان او غیرت نه لرې چې د دغه افغانانو حالت دار کړي له دوی نه مخکې ته کاډ افغانستان ته بار کړي ته سرمایه لري په دغه افغانانو د ګټلې ده راشه په خپل هېواد کې سرمایه ګذاري وکړه زموږ په نمایندګي د تورلنګیانو نه منلې مه کوه څلوېښت کالو کې زموږ ټینګر پټ کړي دي زموږ خیمې پټې کړي زموږ ټانګونه یاره کړي دي زموږ تاسلیحې چې راتلې دي روسانو پارک جهاد کې پټ کړي زموږ راشنونه یې پټ کړي دي زموږ په سارې پیسې اخیستې دي موږ په خپله خاوره کې اوسېدلې یو ته مننه دې څه شي کوي د پاکستان نه مننه او نور دې موږ ته وخت راکړي بېخي دې وخت نه راکوي تا مالته اوسېږه شناختي کارډ واخله د افغانانو په نمایندګۍ دي څوک دې دې تورلنګیانو ته تنازل نه کوي لږ غیرت وکړئ راجیک صاحب ټول همدغه خلک چې دا تجاران دي سرمایه داران دي پنځلس اربه ډالر سرمایه ګذاري تاسو په داسې هېواد کې کړې دا سبا یې درنه اخلي پښه پې باندې کړي همداسې تش تور دې رالېږي نو بهتره دا نه ده چې راشه دلته په ننګرهار کې سرمایه ګذاري وکړه په کونړ کې وکړه پکتیا کې وکړه په هرات کې وکړه ټول د هېواد د سرمایه خو به دې محفوظ وي کړي سار له سبا افغان تجارانو خپل د ګټې او د منافع دپاره بس د میلیاردونه مو ټول کړو اوس غیرت وکړي راجیک سیدی د خپل افغانانو مظلومانو په څنګ درېږي په دې ټیلرو کې مکا ډېر اباره کې سیده راسه دلته پلاو هم درته برابر کړی ده یا چې اوبه ستا چپس درته اخلو نغدې درته وو څه شته هلته پاتې نور بې عزتي بست هم دومره د تاسو لپاره موږ د اټک دعوه نه کوو چې ودرېږه تاسو په خپله خاوره پراتئ تاسو یو ورځ تېراسئ چې موږ له اټک او له پاټک ورتېرېږو که نه انډرسټینډ